السلام علیکم درنو زده کوونکو ټول سړی بشئ په دې امید یم چې ان شاء الله روغ جوړ او خوشاله به نیم خاطر چې له درس څخه پاتې نه وای نن ورځ مونږ د لسم سیم پر کیمیا کې بحث کوو. بسم الله الرحمن الرحیم. لسم سیم کې مونږ نن ورځ د اتوم پر هسته باندې غوښتل ساده دی چې دا یو ځانګړی عنوان نه دی. هلته د ردرپور په ماډل کې دغه شی تاسو ته په ویډیو بڼه هم هلته درته خیر شوی او ویډیو مونږ درته ویډیو هم همدې خاطر پوسټ کړی وو. خو تاسو به نن ورځ په هسته کې هم مونږ لږ بحث لرو. هسته ښایو چې دا څه تیاری کېږي. اصل کې تاسو اتم سیم کې د اتوم دپاره دوه اساسي ذرې دوه اساسي برخې یو هسته او بل مدارونه. هسته چې ده دا د اتوم مرکزي او درانده برخه ده چې تقریبا د اتوم 9.9% برخه تشکیلوي کتله تشکیلوي. او دغه هسته چې ده د لومړي ځل لپاره د رادرفورد لخوا کشف شوه. رادرفورد هسته کشف کړې ده. د هسته حجم چې دی نسبت د اتوم حجم ته خورا کوچنی دی. که مونږ تاسو فرض کړئ که داسې فرض شي چې یو اتوم دی د اتوم قطر لس په توان دی اته متره دی اتوم قطر، نو د هغې په مقابل کې به د هستې قطر چې وي هغه به خورا کوچنی وي، هغه به لس توان دی من بي 15 مترو پورې امکان ولري. د لاس توان دی 15 متر پورې. دې نه ثابتېږي چې اتوم د وبښئ هسته د اتوم مرکزي او درانده برخه ده، خو قطر یا حجم د اتوم د حجم په پرتله خورا کوچنی دی. هلته م هم یادونه کړې وه که داسې فرض شي چې دغه یوه نقطه هلته شاید کمرای ونه کړي، که دغه یوه نقطه مونږ تاسو فرض کړو چې دا د اتوم هسته به مقابل کې دغه وایټ بورډ چې ده دغه سپینه تخته چې ده دا اتوم فرض کېږي. که فرض کړو چې یو بال د فوټبال یو بال هغه یو د اتوم هسته ده، په مقابل کې به د مکمل د فوټبال سټوډیم چې دی هغه به اتوم فرض کېږي. اتوم چې دی دوه اساسي ذرې لري. هسته چې دی وبښئ هسته دوه اساسي ذرې لري. دوه اساسي ذرې چې یو له هغه څخه فروتون دی، بل له هغه څخه نیوترون دی چې هر یو درته په جلا جلا ډول سره ښایم. ذرې خو پکې ډېرې دي. په هسته کې په سلګونه ډوله ذرې شته، خو البته هغه فرعي ذرې دي. دلته مونږ اساسي ذرې یادونه وکړه، نو اساسي ذرې را اخلم هر یو درته جدا جدا تشریح کوم. یو د دې څخه فروتون دی. فروتون ښایي فروتون فروتون د دې لغوي معنا تر ټولو پخوانی یا تر ټولو لومړنی معنا یې دا ده. دغه ذره چې ده د اتوم په مرکز کې واقع ده چې د پی پر سمبول باندې ښیل کېږي. مثبت چارج لري، چارج مثبت دی. او دغه ذره د کولم پر حساب سره 1.602 ضرب لاس توان دی منفي 19 کولم به چارج لري. مثبت دی خو دومره چارج لري. دا ذره د لومړي ځل لپاره د رادرفورد لخوا کشف شوه. رادرفورد د الفا وړانګو په واسطه په دې ډول نوموړی داسې وکړ. د دې اتومونو هستې رخصتې دا د اتوم هسته وه. کله چې د اتوم هسته رخصه د الفا وړانګه یې دوی په مقابل کې کېښوده. الفا وړانګه داسې یوه وړانګه ده چې د دغې الفا وړانګې چارج مثبت دوه دی، اتومي نمبر یې دوه او اتومي وزن یې څلور دی. کله چې د الفا وړانګه رخصه دای چې د اتوم پر هستې باندې بمبار کړه، که تاسو فرض کړئ چې دا اتوم دی مرکزي برخې سره کلم چې په ټکار کې شوه دغه وړانګه د دې پر ځای چې مستقیما داسې لوړه شي دې انکسار وکړو بېرته تر شا باندې باندې شوه. او هغه وړانګه چې د اتوم د هستې سره په شاوخوا کې تېره شوه هغې هم خپل مستقیم مسیر ته ادامه ورنه کړه، لږ څه انحراف وکړو
داسې ماته شو او هغه وړانګه چې د اتوم د هستي څخه په لرې ساحه کې لوړه هغه خپل مستقیم مسیر ته امتداد ورکړ. دې ځنه مطلب دا شو چې دلته یوه داسې ذره شتون لري په دې هسته کې چې هغې چارج حتما مثبت دی. دا ځکه چې د الفا وړانګې چارج مثبت دی نو مثبت د ذره مثبت د فکري دلته چې دا مثبت چارج لري نو کله چې په هسته باندې ولګېد فشار باندې ځکه بېرته ماته شوه چې په هسته کې مثبت ذره وه. نو دې ځنه تا چې تر ټولو لومړی ځل دپاره په هسته کې دغه ذره کشف شوه نو ځکه یې نوم ورته فروتون کېښوره در فورد نو دا فروتون ذره شوه او چارج ځکه مثبت شو. د کولمب په حساب سره د الکترون چارج د پروتون د چارج سره مساوي دی خو کتلی د الکترون د کتلی په پرتله اتلسوه څلوېښت ځله لوی ده. یعنې کتلی څومره ده؟ کتلی دا یو اعشاریه اووه شپېته شپږ ویشت ضرب لس تاوان د منفي اووه ویشت کیلوګرام دومره کتله لري. او په عام ډول سره که چېرته دوهمه ذره وکړو دویمه ذره و هغه نیوترون وي دویمه اساسي ذره د اتوم په مرکز کې هغه نیوترون دی. نیوترون چې دی نیوترون لغوي معنا خونسا ده د خونسا په معنا ده. د نیوترون ذره د ان پر سامبل باندې خیال کې کوچنی ان باندې او دغه نیوترون چې دی فام ډول سره لومړي ځل لپاره چادویک کشف کړ. چادویک د چارج له مخکې واقعیت دی چې خونسا ده. کتلی تقریبا د فروتون د کتلې معادله ده. فروتون دومره خو ده نه تقریبا د هغې سره معادله ده. یعنې څومره کتله لري د هغې څخه لږ څه کمه یو اعشاریه پنځه شپېته اووه ضرب لس تاوان د منفي اووه ویشت کیلوګرامه کتله ده او د دغه هستوي تماس په نتیجه کې دغه سره کشف کړه. داسې وشول د دا بریلیم هسته روسته بریلیم اتومي روسته بریلیم داسې یوه هسته ده چې د دوی اتومي نمبر چې دی هغه څلور دی او د کتلې نمبر چې دی دا نه دی. دا د الفا په ذرې باندې د الفا ذرې په ځای باندې تاسو کړلی شئ چې څه ولیکئ تاسو هیلیم هم لیکلی شئ. الفا ذره د دې پر ځای اکثره هستوي تعاملونو کې هیلیم لیکل کیږي. علت یې دا دی چې الفا ذرې سره یوازې د هیلیم پاک خو دا دی د هیلیم هم اصل کې دوه اتومي نمبر او څلور اتومي کتله لري اتومي وزن لري او د هیلیم هم داسې دی چې دې که چېرته تاسو اتومي نمبر وکړئ دوه دی او کتلې نمبر یې که وکړئ دا څلور دی. نو اکثره هستوي تعامل کې د الفا پر ځای هیلیم لیکل کیږي. کله چې د الفا سره تعامل وکړو داسې یوه هسته ورڅخه حاصله شوه چې هغې اتومي نمبر شپږ و او کله چې اتومي نمبر شپږ وي دا هسته به حتما د چا وي دا هسته به حتما کاربن وي او کتلی څه شوه دغه کتله په عموم کې دولس وه. خو اوس که تاسو پسنۍ کتلې ته وکړئ پسنۍ کتله اصل کې د اتومي نمبر کتلې چې دي دا دیارلس کېږي څلور او نه دا دیارلس کېږي. یعنې کتلې نمبر دلته یوه بله ذره هم وه چې هغې کتلې نمبر یو و خو اتومي نمبر یې چې وه هغه صفر و او دغه ذره په اصل کې نیوترون. نو نیوترون اوس داسې یوه ذره ده چې دا په عمومي ډول سره کتله د یو واحد په اندازه صفر کوي خو په اتومي نمبر کې رول نه لري په اتومي نمبر کې رول نه لري. د شادویک لخوا کشف شوه د چارج د مخې خونسا ده. دلته زه د دوو اساسي ذرو اتوم چې دی یو د هستې اساسي ذرې دي چې دا دوه د پروتون او نیوترون ده بل د اتوم اساسي ذرې دي. د اتوم اساسي ذرې چې دا بیا درې دي پروتون نیوترون او الکترون. د دوو اساسي ذرو ځینې فزیکي مشخصات دلته په یو جدول کې درته ښایم. یو له هغه څخه د دغه ذرو نوم دی بل له هغه څخه د دغه ذرو چارج دی چارج نسبتي بل یې دوی چې دی کتله په کیلوګرام دی بل چې دی چارج په کولمب دی
بلای کتلای نسبتی دو کتلای نسبتی نو دوی چخه وزره خپل پروتون نو پروتون ادی چارشی و تاسو ولی در چه چارشی؟ نسبتی چارشی مصبتی او دای کتلای پو کلوگیرم سر یو آشار یا وش پی تو شپگ ویش زر بلاس توان دیمن پی و ویش کلوگیرم دا او چارشی پو کلوگیرم سر یو آشار یا شپگ سو دوا زر بلاس توان دیمن پی نو نس کلوگیرم دای او کتلای نسبتی فروتون چی دای دا یو آشار یا صفر صفر ادره یو یاد بلا نیوترون دو زارا دویم اساسی زارا نیوترون دو دا ده چارلی مخی نسبتی چارلی مخی خونسا دو کتلای کلو گرام سارا یو آشار یا پینزش پی تا و لاس پتاوان دیمان پی او ویش کلو گرام دو او چارج کلوم سارا صفر ده او کتلای نسبتی چی دو یو آشار صفر صفر دری اتیا دو خاری بانچ الیکترون چی ده الیکترون دیدی نسبتی چاش من پی او ده کتلای نو آشار یا اول لزر بلاستوان دی من پی یو درش کلو گرام ده او چارج پا کولم ده پروتون ده چارج ترم نسوی ده یو آشار شپاک سوا دوا لاس پتوان دی من پی نون نسوی ده او دیجوی کتلا چی دو پینزا آشار یا تسوی خطا پندوز لاس پتوان دی من پی پینزا ده دای دوی زیمی مشخصات دی پدی جگوی پشتی لاس زکر کی کشف کرون گیوی کاشف کون که به الکترون معلوم دهی چه اگه تمسن و به نیوترون معلوم دهی چه ده چه بیک و ده پروتون معلوم دهی چه ده مره در خور بود ده مازون باید کتابه که مخی ده یکو مازه که ده شد کرا چه پروتون نیوترون ده کشف کول درو مخی ده اتومی دم بارنا اتومی دم بار اتومی دم بار تا دیت ترتیبی دم بارم یا لیکی ترتیبی دم بار او یا دی اتوم پا هسته که دی پروتونو نشمیر تیلی که پا هسته که دی پروتونو نشمیر تا وای تاس که پروتون او سوپی جندو کنه چی دی اتوم پا هسته کشتا چی دی اتوم پا هسته که چمرا پروتونو نوی اما که تی اتومی نمبر گلی که اگر مثال پا دو سوال تاس تیلی کلی که گی سودیم دی تیلی که گی چی پروتونو نوی اول استی نو اتومی نمبر هم دی سوڈیم یو لست ہے او یا مثال پر دول سنا هیلیم دا هیلیوم در تیرے کی گی چی پروتون هیلیم دوا دا ہے نو اتومی نمبر هم دوا دا ہے دیوان سور ٹول خواستی دی دا پا اتومی نمبر پوری آڑا لدی کل کتاستو گئی رشوال چی یو اتوم دا ہے دیر اتومون دی دیر اتومون دی خود هر اتوم دی پروتونونو شمیر دو او دو دای نو دی دی اناسورو کیمیوی خواست پر چون سر ایو شاد بیدا با هیلیم دی طول اتومونو با نهیلیم یا مثال با دول سر دیر اتومون دی خود هر اتوم دی پروتونونو شمیر آلت در تمعلوم شو چی ولسی ولسته نو دی دو اتومونو خواست با یو شاد بی کیمیوی خواست دا با اصل که سوریم بی دا با سوریم اناسورو دوی خواستیتونو با یو شاد بی او ترتیبی نمبر پس که ده کی چه دی عناصر و دورنی جدول دا په ترتیب سره دی اتمی نمبر په اساس ترتیب شوی دی که تاسو ووینئ حتمي ده چې اول دوران کې به وښیئ چې هایدروجن لیکل شوی اتمی نمبر یو دی بیا په همدې دوران کې ووینئ چې هیلیم لیکل شوی اتمی نمبر یې دوه دی بیا به لاندې پسې لیتیم ووینئ چې اتمی نمبر یې درې دی داسې پسې لاړ شه ان تر نیونه پورې اتمی نمبر یې بیا لاس دی داسې داسې سره یعنی څنګ په څنګ د عناصرو په دورني جدول کې که تاسو عناصر وښیئ د دې اتمی نمبرونو ترمنځ فرق یو واحد وي اتومی نمبر چې دی دا بیا د مزري لخوا کشف شوی دی یو ګوره د پروتون کشف دی پروتون دا رادرفورد کشف کو
خود پروتونونو شمیر چی ده؟ نبی مزلی یعنی دی اتومی نمبر کشف کون که علم چی ده؟ اغا مزلی ده مزلی اتومی نمبر پا دیر واسه کشف کن در دست وکل چه اتومونو هسته رو خسته هسته تاست پاس که دال اتوم هسته ده در اتوم هسته رو خسته یو شمیر گرندی الکترونه ورته رو خسته پردی باندی بمبار کلا چی دی اتوم هسته پردی الکترونه باندی ویشتا د اتوم د هستی څخه د ایکس وړانګې ووتې. دغه ایکس وړانګې د داسې وکړ د دغه ایکس وړانګې طولي موج رخصی طولي موج دغه وړانګې د دغې ساحې نه نیولې تر تی ساحې پورې دا یې طولي موج ده. دې ته یې دا طولي موج په نام دا باندې ښیلی کېږي. نوموړي داسې وکړ دغه طولي موج رخصو معکوسې کړو یعنې یو پور د مربای سر لاندې یعنې د ایکس وړانګې د طولي موج د جذر مربع معکوس قیمت څخه یې د یو اتوم په هسته کې څه پیدا کړل د پروتونونو شمیر طولي موج د جذر مربع معکوس قیمت څخه به استفاده تاسو فرض کړئ لکه دې ډول څخه به څه ډول پیدا شي مونږ فرض کوو چې دا یو هسته د پته نه لګېږي چې په دې کې به څومره پروتونونه وي اتومي نمبر به یې څه وي دا د ایکس پر وړانګې وړانګې باندې هلته لګېده د ایکس وبخې د الکترونونو باندې کله چې الکترونونو باندې ولګېده د دې څخه د ایکس وړانګه ووته تاسو فرض کوئ مونږ دغه ایکس وړانګې طولي موج دا مو اندازه کړ د ایکس وړانګې طولي موج مو اندازه کړ دا خوانګ سترون نالومې په پیک میتر باندې ډېر کوچنی هسته باندې تاسو فرض کوئ چې دغه اوږدوالی صفر اعشاریه پنځه ویشت اوس دغه قیمت را اخلو معکوس کوو یو د مربای زر لاندې نیسو نو داسې لیکو چې په دې کې د پروتونونو شمیر مساوي دی یو پر زر جذر لمدا لمدا قیمت دلته درته معلوم دی څو دی یو پر زر جذر صفر اعشاریه پنځه ویشت دا پیدا کړئ یو پر مدای مربای زر نو بوسه صفر اعشاریه پنځه بشي یو پر صفر اعشاریه پنځه باندې تقسیم کړئ دا بده وشي نو تر کې به دا پاته ولګیږي چې دغه هسته به دا به د هیلیم وي ځکه هیلیم که تاسو وکړئ اتومي نمبر یې دوه دی تاسې د هر طولي موج څخه په استفاده کوئ او دې لپاره تاسو ته په کتابه کې کتاب مطابق درته یو شکل هم درکړل شوی دا درته په ګراف کې هم ښودل شوی دی داسې یو ګراف درکړل شوی دی دا ګراف دا د ګراف تاسو ته د ایکس وړانګې طولي موج درته ښایي او لاندې خوا کې درته څه ښیي دا درته اتومي نمبر ښیي دا اتومي نمبر اکثره پر زیر باندې ښودل کېږي زیر باندې دا اتومي نمبر دی دا ترتیب سره داسې هلته کتاب مطابق دغه اتومي نمبر څه دی له دغه نقطې شروع شوی هلته ترتیب سره څومره چې د ایکس وړانګې اوږدوالی کمیږي اتومي نمبر یې زیاتېږي او څومره چې د ایکس وړانګې اوږدوالی ډېر زیاتېږي اتومي نمبر هلته بیا کمیږي ترتیب سره نو همداسې لکه دا بیا هلته د هغې څخه شروع شوی دی د پیکر کم د هارمونیم څخه په کتاب کې شروع شوی دی دغه اتومي نمبر یا له دیارلس څخه پیل شوی دی داسې په ټاکه شکل له هارمونیم نه وروسته بیا بیا فاسفورس دی داسې پسې مخته بیا کلورین دی دې نه وروسته بیا پوتاشیم دی داسې په ترتیب سره په ټاکه نمبر سره دا شی مخکې نور دی او دغه لومړي ځل لپاره چا موزلي موزلي ویل چې دغه ځانګړتیا چې دا د عناصرو یعنې د عناصرو ټول خواص دي هغه په اتومي نمبر پورې تړلي او دا ځانګړتیا د عناصرو مثبت چارجونه مثبت چارجونه هم خپل څه دي په عناصرو کې هغه پروتونونه دي نو د مثبتو چارجونو شمیر یا د پروتونونو شمیر د یو اتوم په هسته کې عبارت دی د په هغه څخه اتومي نمبر څخه نو د عناصرو ټول خواص دي هغه پر اتومي نمبر پورې اړه لري درس درته لاره خلاصه کوم موږ نن ورځ یو د اتوم پر هسته باندې وغږیدو د اتوم مرکزي او درانه برخه بیا دې هسته پر اساسي زرو باندې ورغلو چې هغه دوی یو پروتون او بل نیوترون پروتون لغوي معنا په خوانی یا تر ټولو لومړنۍ غتی دا تر ټولو په خوا دغه ځرا کشف شوی ده او نیوترون لغوي معنا خونسا ده د دې چارج مثبت او د دې چارج صفر ده تقریبا کتلې په خپل کې سره معادل دي پروتون کتله د الکترون د کتلې نیوترون د کتلې سره تقریبا معادل ده دوه په هسته کې دي او دریمه کټګورۍ کې مو اتومي نمبر وکړو اتومي نمبر چې د زیر په تور یې هم خیالای کی دې ته مو ترتیبي نمبر وخیالو
او کشف کنون که علی مو خیلی چه قد سو گو نگا فهم رو بسرا بزلی گو ترتیبین هم برم بورتی گلی که تردر زی پوری تمون تا سو دنم نازی درد خیلی چاری.